د افغانستان دوه ډیر تازه مهم خبرونه دا چې سودی ویډیو را سره تر پای پورې وګوري او زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړي. رنولیدن کو السلام علیکم. لومړی خوست، د خوست امنی قماندان سید احمد بابازای شهید کړای شو. مل پاسوال سید احمد بابازای د د سیکرتر ورسره یو سرباز د خواجه رحیم سیمه کې په یو بمی برید کې شهیدان شول او یو بل سرباز ټپی شوی دی. دا پیښه تېره شپه وشوه. شهید بابازای په داسې یو برید کې ژوند له لاسه ورکړ چې پاکستانی ملیشو لا له وړاندې ورته تابعه نیولې وه. د خوست والی حلیم پیدایی خبریال ویبپاڼې ته دا خبر تایید کړ او ویې ویل چې دا د سولې او ناره ډنډونکو افغان دښمنانو بریدګرو عمل دی. حلیم پیدایی زیاته کړه: نهایت خواشینونکي سره باید ووایو. بېګا شپه یولس بجې د خوست امنی قماندان مل پاسوال سید احمد بابازای د دښمن د سرک غغاړې له مین له امله په داسې حال کې شهید کړی شو چې د خوست نادر شاکوټ ولسوالۍ اړوند د زینځخیلو سیمې ته د دښمن خلاف عملیاتو ته روانو. هغه یو مېړنی پولیسو د ژوند تر وروستیو ساعته د افغانستان له ذلیل دښمن سره وجنګېد او د دې خاورې په دفاع کې شهید کړی شو. خلیلزاد قطر کې له ملا بلادر سره د زلمی خلیلزاد تازه لیدنه. د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد په خپل ټویټر لیکلی: بېګا شپه په دوحه کې له ملا برادر او له هغه له ټیم سره اوږده غونډه مو درلوده. موږ پر یو لړ موضوعاتو پرمختګ وغوښت، اور کم، د بشري چارو لپاره اوربند، هماغسې چې د نړیوالې ټولنې غوښتنه کړې تر څو په افغانستان کې د کووید 19 یا ناروغي کرونا وبا د اداره کولو لپاره غوره همکاري وشي، له دواړو خواوو د بندیان خلاصون چټک شي، د متحده ایالاتو د وګړي مارک پریچیس د خلاصون لپاره لازم اقدامات، د سولې د بهیر لپاره سیمه ییز او نړیوال ملاتړ او د بین الافغاني مذاکراتو په لور ژر تر ژره خوځښت. هند او پاکستان ته زما له سفر وروسته بیا له طالبانو سره وینو. دا د زلمی خلیلزاد هغه خبرې وي چې پر خپله ټویټر پاڼه یې لیکلې وي. درنو لیدونکو، په دې هیله چې دغه دوه تازه او مهم خبرونه به مو را سره تر پایه پورې اوریدلي وي. که مو خوښه شوې وي دغه ویډیو د سره لایک کړئ او چینل زر تر زر در سره سبسکرایب کړئ تر څو له تازه معلوماتو څخه خبردار شئ. تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان. ښه وخت.